د مخلوق پر رضای پسې مه ګرځئ ښه څوک چې د مخلوق پر رضای پسې ګرځېدلی دی نو نه مخلوق رضا کړی دی او نه خالق رضا کړی دی تاسو مخلوق رضا لیدلی دی چرته دا خیراتونه هم لیدلي که نه خلق څنګه هر سړي ته ځان رسوي په آخر کې دې نیم خلق خفه شي نیم خوشه زه خو هغه په خپله ډوډۍ نه خوړلې ټوله ورځ په دې خلقو ګرځي چې دا خلق رضا شي او خلق نه رضا کېږي د دې ښه طریقه دا ده چې په جومات کې ودرېږه وای سبا زما خیراتي روټۍ ده چې چاته مې دا اواز رسي ټول دې حاضري وکړي او راځئ په دغه ځای کې ډوډۍ وخورئ بس الله دې رضا کو ته ګوره چې مخلوق رضا کېږي که نه رضا کېږي نو د مخلوق رضایي چې ده دا مشکله ده بس هر عمل چې کوو خالص د الله د رضا دپاره یې کوو لکه علم څومره لوی صفت دی خدا چې کوو دا بم خالص د الله د رضا دپاره چې معنی الله رضا شي بس د الله رضا ګورم نو کله به په علم کې ګورم کله به په جومات کې ګورم کله به په د مظلوم سره ګورم کله به د فقیر سره ګورم رب العالمین وی ما ګورئ ما تلاش کوئ نو ما به په یو ځای کې ومومئ کوم ځای به الله مومو وی د غمزپلو او د غمزده خلقو سره به مه ومومئ هلته ورشه د غمزپلي او د غمزده تسلي وکړه ورشه غم پې راغلی دی هغه له تسلي ورکړه مصیبت وخلی دی تسلي ورله ورکړه قرضدارې شوی دی تسلي ورله ورکړه کور کې غم راغلی دی مال تی لاهو شوی دی مصیبت پې راغلی دی زلزله پې راغلی ده ورشه ما به د دې مصیبت زده خلقو سره عمومي الله وایي زه به دغلته میلاو شمه نو کله مونځ کوه خو کله د غمزده خواو لځه کله د مظلوم فریاد لځه کله مدرسې لځه خو کله د فقیر په سر لاس راکړه کله مدرسه کې مونځ سبق وایه او کله زه د یتیم په سر لاس هم ده که نه چا چې د یتیم په سر لاس کېښودو داسې مال یې وله نه دی ورکړی د الله د رضا دپاره چې دا یتیم دی په سر یې ورله لاس کېښودو احادیثو مبارکو کې راځي د ده د لاس د لاندې چې څومره ویښته رالل الله وایي دومره نیکۍ مې دله ورکړی که مال نشي ورکولی نو دا لاس نشي کېښودی مال مه ورکوه که نه لاس نشي کېښودلی د ده په سر دومره نیکۍ الله درکړي صرف په دې سر باندې وله لاس کېده او نبی علیه السلام فرمایي څوک چې په ځمکې والا رحم کوي نو اسمان والا به پاکه رحم کوي ته په ځمکې والا رحم لږ شروع که که د الله رحم غواړي نو په دې رحم شروع که په دې غریبانانو یتیمانانو باندې دې بېکسه خلقو لځئ او د دې بېکسه خلقو سهاره جوړه شي و چې کله ولم ځئ خالص د الله در هېڅ ضرورت نشته چې دی په موبایل تصویر ورکړي پلانکي غریب لتلی او راشه دومره پیسې واله هو ګوره ورته هېڅ ضرورت دې ته نشته دی وایي زه د الله د رضا دپاره راغلی یم او الله ولیدم او الله ته مې دا کړه ښکاره شو مخلوق ته د دې د ښکاره کولو ضرورت نشته نو هر عمل چې کوو خالص د الله د رضا دپاره یې کوو رب العالمین دې د عمل کولو توفیق